آنم اتیا وقتی په پل چې را تیرېدو ډېر خراب شوی ده او په کار ده چې جوړ کړي که نه. دا حکومت له په کار ده چې جوړ کړي که نه. که جوړ کړي نو عوام لپاره به ډېره غټه فایده وکړي. نو کره حکومت خو د عوامو فایده نه غواړي که نه. خان دا خبره پرېږدی هغه مونږ ته هغه مخامخ نه دی هغه کورې چې دی هغه مخکې ډېر و چې اوس ډېر ژوند غټ شوی دی. نو کره ته خو زما وفادار نوکر یې هغه خو ارام یې کوي ارام یې. دا خبره خو دا خام چې تاسو ارام ونه کړو. السلام علیکم ڈاکٹر صاحب. خا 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 بس دار در علم نصیب اشنا چرت یو زیکڑو جون کر اختیا چرت یو زیکڑو اللہ بیا چرت یو زیکڑو تولے کسے بدرتا ہو کم مئے خان خیر خوب اس ڈاکٹر سے برنگ کرو زما بیماری دی رسی رشتہ خدای خبر چی بیا براش نو کنے نا خان خدا دی نے گدا سوائے دا زما دا کور چا خان بینگ بیلنس بنگلا ہر س گاڑی زما خان دا جو مر دی ڈیری آ دی گئی خان تا سو جئیو تا سی ساری گئی نا خان ساری گئی نا تا سو خزانی خان بےمانا خطے غلط اچھا بجرا کرو